زما بچی چې رانه نوځي رانه وشه مورې زمون پلات سو خپل وشه زمون پلات سو زولایم چې بچی دې تر بات تاسو کې بچی کابل لا تلې راضي تاسو راضي موږ د بچی راوي تاسو را بجامي راوي تاسو را پکې څه څه شي نه راوي پیدا شو وی واو دا دا کنا بنا شو به ده کنا منګه خوشاله ورځونه لیدا وام دا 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 زما بچی دا منډا وام دا منډا وام دا منډا وام دا منډا دا کله خوړل یو کله نه خوړل کله شتا او کله نه شتا دا کله خدبان او کله ژړا او کله پوریات نو زه په داسې پوریات ما چې زه دغه دغه داسې زخمی زخمی انورونه مې چرلو چې پلان وچو Alam ceplar memang sih mengoci aku. Lebih mana plar waris orang sih plar utara sih plar kau. Plar macam itu kan orang tiar cara. Pas macam plar nanti mungkin saya.